السلام علیکم ویلکم ټو کورسیرک زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د CorelDRAW 2021 سیریز شروع کړی دی نن به موږ انشاءالله په شیپ ټول باندې خبره کوو شیپ ټول هم موږ سره ډېر زبردست او ډېر امپورټنټ ټول دی د پیک ټول او د شیپ ټول موږ سره ډېر زیات یوزز دي په CorelDRAW کې نو زه راځم ګوره دې دپاره ما CorelDRAW کولاو کړله اینډ هیر یو کین سی کوم چې موږ لاست ویډیو کې خبره کړې وه هغه ما سیم کار ما سره اوس هم پروت دی صحیح ده زه ګوره کنټرول ان ما د کیبورډ ټایپ کې یو نوی شیټ په یو نوی ډاکومنټ په RGB موډ کې علم اوس ګوره دې ځای کې ما یو ریکټنګل راواخه داسې یو ریکټنګل له مې دا کلر ورکړو داسې هیر یو کین سی صحیح شو دا بلو کلر چې کوم دی دا مې دا د دې ځای نه فل کلر دې ته ورکړو صحیح ده زه لیفټ کلیک کوم د دې ځای نه تاسو کوم کلر ابجیکټ له ورکوئ صرف لیفټ کلیک به کوئ په د کلر باندې صحیح دی موږ ویلو چې که موږ ریسایز کوو موو کوو نوره دې کې څه روټیټ کوو اکسس پوینټ سنټرل پوینټ خوځو راخوځو نو هغه موږ د پیک ټول هیلپ سره کولی شو اوس سیکنډ چې کوم موږ سره ټول دی هغه موږ شیپ ټول دی نو د شیپ ټول شارټ کټ موږ سره دی F10 صحیح ده دې ځای کې تاسو ته کله چې دا کرسر په دې تاسو هاور کوئ دا تاسو ته F10 د دې شارټ کټ دی ایډیټ ا کرب صحیح ده اوس ګوره په دې باندې خبره کوو پیک ټول شیپ ټول موږ سره ډېر زیات یوزز دي یا F10 د کیبورډ ټایپ کول یا راتلل په دې ټول باندې کلیک کول بس سیم کانسپټ دی صحیح ده چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ یعنی دا چې کوم دی ګوره دا موږ سره ریسایز هینډل دی خو کله چې زه په دې شیپ ټول باندې کلیک وکړم اوس قصه نوټس ته ووت اوس ما سره نوټس رالل زه د دې ځای نه څه کولی شم په دې نوټس په هیلپ سره دا ابجیکټ زه د دې مطلب دا کارنر یعنی د دې چې کوم دا کارنر دی دا زه راوند کولی شم او دې کې زه ډیزاینونه هغه پکې سازولی شم څنګه مطلب چې کله تاسو په دې شیپ ټول باندې کلیک وکړئ ګوره پهله خو د دې پراپرټي راشي د دې سره راشي پراپرټي راشي پهله په دې پراپرټي باندې موږ ډسکشن کوو په دې پراپرټي بار کې ګوره ما پیک ټول راغستی شیپ ټول مې راواغوست نو تاسو دلته لیدلی شئ پهله موږ سره د ابجیکټ پوزیشن ان ایکس اکسس ابجیکټ پوزیشن ان واي اکسس تاسو لیدلی شئ ایکس اکسس او واي اکسس به تاسو الریډي پیژنئ مې به تاسو سټوډنټس په میث کې به تاسو سټډي کړي چې کوم موږ سره واي اکسس وي هغه موږ سره ورټیکلي او چې کوم موږ سره ایکس اکسس وي هغه موږ سره هاریزنټل فارم کې نو که ته وایې چېرې زه د هاریزنټل دا ابجیکټ زه موو کړم نو ته به څه وکړې د دې ځای نه ته دا ابجیکټ دا وګوره دا ویلیو ته چینج کولی شي سپوز کې ما دا 1 کړله نو اوس ګوره تاسو لیدلی شئ اوس ګوره انټر نو هاریزنټلي به ساري ورټیکلي به دا ابجیکټ څه کېږي او موږ سره موو کېږي چې کوم موږ سره واي اکسس موږ سره ورټیکلي ورټیکلي به د ابجیکټ پوزیشن کې هغه چینجز راځي صحیح ده یعنې ګوره زه د ابجیکټ ګوره ورټیکلي موو کوم نو تاسو ګوره دلته واي اکسس لیدلی شئ صرف واي اکسس چینج کېږي موږ سره دا ګوره ایکس اکسس نه چینج کېږي که زه د ابجیکټ هاریزنټلي داسې موو کوم نو ګوره زه داسې هاریزنټلي موو کوم نو هلته موږ صرف څه کېږي هغه ایکس اکسس هغه چینج کېږي نو تاسو مینولي چینج کولی شئ د دې ځای نه مطلب چې ته دا چینج کړې هغه دا چینج کېږي نیکسټ پسې موږ سره که تاسو وګورئ هغه موږ سره دی د دې چې کوم دی ابجیکټ سایزز دی صحیح ده ابجیکټ سایز څه مطلب یعنې ګوره که زه دا 4x4 کوم زه چېرې زه یو سوشل میډیا له ډیزاین سازوم زه به دې ځای نه دا څه کوم پورې مطلب دا ګوره موږ سره ویډت دی هایټ دی نو 4x4 انټر مې کړو 4x4 انچز کې موږ سره راغلی صحیح ده تاسو به څنګه پته لګي چې تاسو کوم میجرمنټ یونټ اوس کرنټلی آن دی سلیکټ یاره چې ما 4x4 کې دا اوس په ملیمیټر کې شو په سنټیمیټر کې شو په انچز کې شو نو کله چې پک ټول راولي عام نارمل کلیک وکړئ دې ځای کې تاسو شو کېږي چې ګوره تاسو شی دی هغه انچز کې دی که ته ملیمیټر ته لاړئ ته دې نه چینج کولی شئ نو ما تاسو ته ویلي چې انچز موږ سره یو ښه میجرمنټ یونټ دی د CorelDRAW لپاره صحیح ده نو د دې ځای نه تاسو کولی شئ سایز اخیستلی شئ مطلب تاته یو کس وایي چې ما ډیزاین ساز کا 20x8 ما ډیزاین ساز کا نو میک شور دې ځای کې به 20 پهله ټایپ کړئ هغې نه بعد به څه وکړئ 8 به ټایپ کړئ انټر به کړئ نو ګوره زه اوس F4 کوم نو تاسو لیدلی شئ دا زما 20x8 انچ د دې څه وشو هغه ما ډیزاین یعنې ما یو ابجیکټ راواخیست بس زه په دې کې کار کولی شم صحیح شو که ته سټوډنټ کارت دپاره سایز لرې هغه ته د دې ځای نه څه کولی شئ هغه اخیستلی شئ چې څومره تاته ریکوایر دي بیا د دې مطلب موږ سره روټیشن راځي نو ګوره دا اوس موږ سره 0 انګل دی که زه دا روټیټ کوم سپوز کې دا ابجیکټ ما داسې کړو زه روټیټ کوم ګوره ما د دې ځای نه 90 انګل مې ټایپ کړله اوس ګوره موږ سره په 90 انګل باندې څه شو روټیټ شو د دې ځای نه ته ابجیکټ هغه روټیشن یعنې چې کوم انګل ده هغه هم ته څه کولی شي هغه چینج کولی شي که زه دا د دې ځای نه روټیټ کوم نو هیر یو کین سی دا انګل یې موږ سره هغه څه کېږي هغه چینج کېږي ما سپوز کې بېرته 0 کړله داسې بېرته مې 0 کړم ګوره موږ په 0 انګل باندې څه شو هغه روټیټ شو صحیح ده د دې نه بعد چې کوم د دې دا میرر فلپینګ د فلپینګ باندې خبره باقي کوو دا یو ځانه ټاپک دی زه راځم اوس د شیپ د پیک ټول پراپرټۍ ته راځم صحیح شو ساري د شیپ ټول پراپرټیز ته راځم صحیح شو نو په شیپ ټول پراپرټي کې موږ سره پهله چې کوم دی هغه دا هم ډسکس کړو دا راونډډ پهلنی کمانډ دی هغه راونډډ کارنر څه مطلب یعنې ګوره زه دلته رالم سپوز ما داسې یو ریکټنګل راواخیست او دې نه مې داسې دا کارنر دا بلو کلر مې ورکړو صحیح ده زه اوس غواړم چېرې د دې چې کوم دا کارنر دی دا ما سره راونډ شي نو زه به څه وکړم شیپ ټول به راوالم او د دې ځای نه به دا وګوره دا راونډډ کارنر دا به زه آن کړم او دا نوډ نه دی دا نوډ دا به زه داسې انورډ ډریګ کړم سو هیر یو کین سی ستاسو چې کوم دا ابجیکټ کارنر دی هغه موږ سره ایزیلی راونډ شي څومره ایزیلی ایون دا د فوټوشاپ د نور نه هم ته ښایسته طریقې سره ته کولی شي صحیح شولو وګورئ صرف په دې کلیک وکړو دې ځای نه څه وکړه دا کارنر یې څه کړه دا یې داسې راونډ کړه
ګوره اوس که تاسو هیل وکئ زه F4 کومه F4 موږ ته څه ښایي چې کوم سلیکټډ ابجیکټ په زموږ په ورک سپیس کې څومره هم ابجیکټ هغه موږ ته ټول شو کړی شي. که دلته پیک ټول شیپ ټول راوالم صحیح شو، د دې ځای نه ما راوندډ کارنر داسې کړي دي، دا د دې ځای نه زه داسې بل بېرته هم دا داسې کولی شم. صحیح شو. اوس یو مسله ده دا که زه شیپ ټول راوالم او د دې ځای نه زه دا کومه دا هر طرف ته د دې اوس ګوره پیل خو به صرف موږ دا ډسکس کوو. صحیح شولو. یا د دې ځای نه ګوره داسې ما کنټرول ډي سره ډوپلیکیټ واخیستو، د دې ځای نه ما په دې کلیک کړی، په دې ټول مې دا اپلای کوم. ګوره دا ما داسې راونډډ کو، تاسو لیدلی شي. اوس ګوره په دې مې کلیک وکړو، شیپ ټول مې راواخیستو، دا سیکنډ نمبر چې کوم دی دا سکلپټ کارنر په دې مې داسې کلیک وکړو. صحیح شو. او دا مې داسې څه کړو، ګوره دا مې داسې نو ګوره دا موږ څه بل طریقې سره د دې څه وشي، دا کارنر یې داسې شي، دا داسې هغه مطلب انورډ ډریګ شي. نو که تاسو دا غواړئ یا دا غواړئ، نو دې دپاره چې تاسو دې شکل کې غواړئ تاسو به راونډډ کارنر سلیکټ کوئ. که تاسو دې شکل کې غواړئ نو تاسو له پکار دی چې دا سکلپټ کارنر دا به سلیکټ کوئ. صحیح شو جي. ما یو بل ریکټنګل راواخیست، د دې ځای نه ګوره ما داسې یو ریکټنګل راواخیست، دې نه مې دا کلر ورکړو. که ما ته سپوز کې نه داسې پکار ده نه داسې پکار ده، ما ته یو بل شیپ کې پکار دی، یعنې ګوره زه شیپ ټول ته راځم په دې مې کلیک وکړو، ما ته سپوز کې دا چمپټ کارنر پکار دی. اوس چمپټ څنګه وي؟ اوس ګوره چمپټ زه سپوز کې دا وګوره دیس از کالډ چمپټ کارنر، ما ته سپوز کې دې فارم کې پکار دی. نو د شیپ ټول له لارې ګوره ته داسې ډیزاین هم ساده شي، داسې هم ساده شي، داسې هم ساده شي. صحیح دی. امید لرم تاسو په دې کنسپټ باندې پوه شوئ. اوس ګوره موږ چې به دا ټولز یوز کوو نو دا به د څلورو سایډونو به دا کارنر څه کېدل، دا به انورډ او آوټورډ ډریګ کېدل. اوس زه غواړم چې هر ما چې د ون نوډ څه شي ډریګ دی شي بل د نه ډریګ کېږي، یا د لیفټ او د باټم والا د یو هغه مطلب ډاون د انورډ ډریګ شي او دا نور د نه ډریګ کېږي، دا به زه څه طریقې سره کولی شم. صحیح دی. اوس ګوره ما یو بل ریکټنګل راواخیست، تاسو هیر یو کین سي داسې لیدلی شي. صحیح شول. د دې نه ما داسې فل کلر دی ورکړو، داسې صحیح شول. او دې نه ما داسې دلته مې کاپي واخیستل او دلته مې داسې کاپي واخیستل. شیپ ټول مې راواخیست او زه غواړم چې د دې څه وشي، صرف دا ون نوټ دې راوند شي. نو زه ګوره په دې به داسې کلیک وکړم، نو ګوره دا به اکټیو وي او دا به ان اکټیو وي. ګوره دا موږ سره وایټ ښکاري، موږ سره بلیک ښکاري. بلیک مین چې دا نوټ موږ سره اکټیو دی. نو زه ګوره که دا انورډ ډریګ کوم نو صرف به دا به ډریګ. که زه غواړم چې یاره دا ګوره د دې ځای نه ما کلیک وکړو، په دې دا اپلای کوم، صحیح شو، په دې سکلپټ کارنر باندې. نو ګوره ما په دې کلیک وکړو او زه مې چې یاره ون دې وشي، ګوره زه به ون اکټیو کوم، نور به ان اکټیو. دا وګورئ دا به داسې کوم. اوس ګوره هیر یو کین سي، دلته ما کلیک وکړو، بیا